د زړه ته انسان په وجود کې یو ډېر جالب او واجب ساختومان دی ډېر خلک د زړه د ماتې دونه شکایت کوي والو یو انسان مسلمات کړه پټول کې د زړه د اناتومي پاڑ چې کله باس کو کېدې شي د عاطفي ارخنه باسونک زکه د زړه اساسي دنده د اناتومیک ارخنه د وینې تصفیه کول دي نه عاطفي برخو کې کار کول أما د سيكريټرياش نه کچیر ته تصور باندې وغه گیږي گی فټه د شاکا چې زړه اسبي جلا او آزاده حجري لري کوم چې زړه هم احساس لري او په زینو مواردو کې کيده شته د مخزون امر وانهخلي او زني کارونه اختیاري وكي د دې عمل خمن غویاوي چې ولا زړه می وغختل چې داسې وکړ په هر موند انا تو می په درس خګي کو د سيكيتري لکشار نه نور ازو د زړه اڑون واسطه کله چې تاسو واړې د زړه اڑون واسطه کوي د زړه اناټومي ستا کوي دوه خبرې ډیر زیات مهمه دي په ابتدا کې لمړې تاسو د واره ګوناله راي یو اغه غټ راکده چې زړه تناپاکو وينه راولي او یو اغه راکده چې د زړه ناپاکو وينه بیرته خارجې نو د دې د واره ګونو پاړه باید تاسو پوښی دغې اورست د زړه سلور د علي زدي او د زړه دوا برخي یو د زړه چپاې ساده یو د زړه خې ساده سلور د الیزې دوه پورټني د الیزې دي دوه کتني د الیزې دي او د دې تر څنګه هر د الیزې یو دروازه لري چې په اصل کې سلور دروازې هم لري نو ک چیرته تا تاسو په ابتدا کې دغه اساسات وباندې پوه شئ تر ډیره هدا پورې ستاسو د زړه د اناتوميستون ځحلته ولې په ټوله کې کله چې زړه توینه رازي دا ډي اکسیجنټډ ویني یا ناپاک ویني یا هغه ویني چې په کې اکسیجن نشته او کله چې زړه ته دا رازي دا ویني چې کېږي اکسیجن امر کول کیږي او دا ویني چې برته د وجود ټولو غړو ته او کله چې ویني د وجود ټولو غړو ته زی په اصل کې دا ویني د ځان سره اکسیجن انتقالې سیستم دا سې کار کوي چې ستاسو زړه ویني چې کله پاکه کې دا ټولو وجود ته لیږي دا دا تاک تاک دا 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 را کومېدی کاغه ګردي کاغه مغځي د وجود لپاره اړخي دا وینې چې پاکوینه ده د وجود یو غړی ته چلاړه ورته وایي چې وروره د اکسیجن دروازه نو هغه غړی اکسیجن د دیوینې نه اخلي په بدل کې کاربن ډایوکساید ورکوي مثلا زه یو خورټزم ټک ټک کوم ورته وایي چې وروره ماټا پیزا راوړي دا پیزا دروازه هغه پیزا اخلي وایي دا د پیزې اضافي کوټه چې کوم کثافات د خبرت در سره واخل نو کله چې دیوینې راګونه مختلف اورګانونو ته زی په دې مختلف اورګانونو کې پاکی نیوي شي او په بدل کې وینه زکه چټلېږي چې کله دوی اکسیجن ورکه یې اورګان ته اغه اورګان بیرته اغه کاربن ډایوکسایډی چې تولید کړي کوم چې کثافات دي کوم چې زیاتفي دي دا ویني ته ورکه چې د بیلته در سره وړه چونځما په کار نه ده نوپاکوینه په دیشکल्पनाک پا ناپاکوینه بدليږي ځکه کله چې تاسو یو اورګانټه تا میډیته تاسو اکسیجنيټډ وینه ورکوي یا غوینه چې په اکسیجن دی هغه په بدل کې بیرته تاسو ته تا کاربن ډایاکساید درکې ځکه هغه استفادہ کړي د اکسیجن نه او اضافي مواد پاتې دي چېرته تاسو کچالو پخوي د کچالو نه پوسټه کې لري کوي تاسو چې په سپخکړي امه پوسټه کې اضافي دنو اغه اضافي کا صفات باید یو څوک به هر کی بیرته دمو دی وینې د رګونو لاري دا به هر کیږي نووینه یو اکسیجنیټډ یا پاکوینه بدلېږي په ناپاکوینې او دا ناپاکوینه بیرته دور کوي زیسته ګوتا د څو ګنا چې د کاربن ډایاکسایډ بیرته څو ګوتا ورکي بیرته اکسیجن راځي بلته پزړه کې تصفیه کیږي چیوا پیچلې او وګدا پروسه ده همدغه پروسه په ټوله کې څنګه کار کوي باي دزړه په اناټومي په ابتدا کې پوه شو ترڅو وښو کولای د دې پروسی په اړه مونږه د خپل فیصله وکړو او د دې پروسی اړه په مهم مسایلو ځان پوهو نو راځي چې دزړه اناټومي پیل کوو دلتا توراسک کیویټي وی نه دلتا ډایفرام وی نه دا اصلاتي شکل پورټسټرنیم هډو کې وی نه چې پریکړه مو ده دلورو تسگی وی نه تاسو دا پوه وی نه چې پریکارډيوساک نو میږي دا هم خپله زړه چې څو گی مات نه کی ته یو ځې ټوکا مون دې زل کې چړې وهلي د دې لپاره چې تاسو یې په صحیح شکل سره وولي دلای شي اوس تاسو د زړه مخامخ حصہ وی نه یا انټریور او دا هم پوسټریور یا شاتینې شکل ده د زړه لمړی داخلي ستلته چې ورتخي انټریور وای دا نه پاک وینه راخلی او بیا یې تتي دروازه ل ليري چې ورته تراي کاسپک والف وای د نننه دوهم دالیس یعنی خي وینټریکلز ته لیک دیوي خي خټه دالیس پیارا ټولي کی او وینه یاد رکت چې موږ شکاوله او پلومنري ترانک ورته وای لیک دیوي تازه او پاک بینا دالت چپ اټریام ته چې چپ پورته داهلیسته ورسي او دا چپ اټریام بیا وینه بلی دروازه ته چې وینه یې د میټرل والف لیاری او دا دی بل دالیس ورستی چاپونټریکل دالیس ته لیک دی تانو ترټولو ډیر کوي اوګد او زواکمندالیس دی دا دالیس بیا راټول کی او وینه دی غټ رکت لیک دی چې ورته ای اورټا ویل کیږي لانډی سایا بیا په کاوینه ټولو جوت ته انتقال کیږي خو باید په یاد مو وي چې د زړه مخدا ده او د زړه خت ته دي ساحته اپکس ویل کیږي او دا اپکس بیا پورته وي وبل ساحل لري دلته چورته 20 ویل کیږي خو ست موږ د زړه د اناتومی اډون پښو د دې د خطر چې د اناتومیز موږ په صحیح شکل باندي زده شي زه غواړم د زړه د امراضونه تر ټولو مشهور یو ته ست تاس تشریک تاسو یو څلاري د زړه د حمله اډون او خدای ناخسته هر چا چې د حمله تره کړی د دې در چې کلور په یادوي نو بیریږي هغه خلک چې په کور کې او ترواز راشي چې مثلا په ورته ځډ عمل راغلي یا خدای نه حساب په پلار تد ځډ عمل راغلي په خپل ذات کې دوډاریږي ولی د ځړه د حملې نه انسان دومره ډار لري د دې لپاره چې د ځړه په حمله کې خدای مکه کوي څوږي ولري کې داشي د ځړې وی حیثیت وینه لرده نشي ثیو رګبندګي او ځلات په واخ مين نه رسیدي نو دا په خپل ذات کې د زړه حمله بلال کیږي په مجرد د دې چې ستاسو ځړه ته ویناو نه رسیدا کېدې شي ستاسو د زړه حماغ ایسه چې ویناو ته نه رسیدي دا غي اوجري مريشي لمانځل اړشي او د امدي عمله کېدې شي یو نفر ملشي ځین خلک ماته دا کې سیم کوي مثلا وای په یو چا د زړه عمله راغلی و ډیر شدید د زړه درد په درلوده اصلا نه شوبېستل نو بیا ما په زړه باندې یو ضربه ورکړې یو بوکس می ورکه نو بیرته سړای روغ جوړو شو ویل چې څه کوت زم شفخانیت نظام كلا چې تاسو زړه وینه نشی پام کوي البته بندشي ایجاد کی او دغه ضربه څو غیر ارادي ور کوي څوک د موټر په جامپ لګيږي روغ جوړ کیږي چاته ډاکټر په تخصصي شکل یو ضربه ور کوي په اساسي شرایطو کې چې د فشار راولي د زړه په یو دالې چې ویني بیرته پام کوي په پا غرک فشار راولي چې بند او دارک اخلاص یازات پدیره وختونو کې دا ژوند شغورون کې حالتي په ځینو شرایطو کې دا شي چې انسان د منځمې یو سي نو م슬کی باید 10 12 کې چې د زړه د حمله درات اکثره باید کوم کارونه وکړي او د زړه حمله ولې راځي د زړه د حمله مخنیوي څنګه کوي شو په پال په پا دې اړه ان شاء الله کډ الله رضاوه موږ د فیزيولوژي درسونه هم شروع کوو چې پخې کول شي مطلق 13 کې چې کوم امر از مهم دي چې پاړې پوښوخه بل د زړه وظیفات څنګه ده اما چون اوس په اناتومی غګیګو د دې د خاطر چې اناتومی تاسو حفظو ساتي راځي د زړه حمله د اناتومی کارښنه تاسو ته تشریح کوم تر سو پی بهتره پوښی ما سره د انسان ریختي نظر لده تاسو به زین شیان د زړه اډوانس تکړی وي ما سره فړخړه او د همدي عمل تاسو چا پوینټ ریکل په کې لیدلای شي او دی لوریتام تاسو کولای شي خي وینټریکل وبیني د دنن محیط لیدل او هسکول لپار می سره پری کړی دی تاسو دلته د چپ خښت د اهلیز دیوال ګوري څومره زخیم دی خو خیلور بیا نه سګدې خوارم درته وخایم چې زړه کې وینځ څنګه جیريان لري نورازي لدی ځای چورته خې ایټریم وای پهلیکو نو بهتر ده لسره پهلکم دی لوري ته د زړه خیلور وایو او د بلی بیا چپ لورې خیلورې د زړه ناپاکوینه لري او چاپلورې د زړه بیا پاکوینه لري دوا پورته ساحيدي چورته ایټريا ويل کیږي او دواخه کته ساحيدي چورته وینټریکلز ويل کیږي پورته خیلورې د وجود نه ناپاکوینه راټولوي او چاپلورې را دا وینه بیا آمد کوي چې بیرته ولي کول شي نو تاسو دلته خې ایټریام یا خې پورته د احلیز وینې نوکلچې خې ایټریام راټولې کی وینه ختله دی دروازې چې ټرایکاس فټوالف یاديږي تیرې او خي وینټریکالټي رسوي يا خيخ كاتداليست او دا بیا رټولي کې او وینې د رکت کومچ مونګ پرې کړه ده اما پاسل کې د وینې یو رګ ده لیکټول کېږي او ورټاپلومنري ټرنکوېل کېږي دا چاپېټريم ده لدی زایوینه د دا دې دریچې په واسطه چې ورټ مایټرل ولف وای تیریږي او چا پوینټریکالټي لا غزا وینه بیرته دي ستر رکت رازي کومتا چې یو ورټا ویل کیږي او دا په ټول جسم کې تر ټول ستر د وینې رګ بلل کیږي دلته تاسو د یو ورټا رګ ویني چې په کوم شي او ریخو تبديل شوه او تاسو ویني چې دا کومي رګونه د ځله مختلفو سیمو ته لاړ دي ترڅو ورته پاک وینې ورسوي د ایت کورنری آرټری swell کیږي اوس خدای مکه کدارونه کوم ځای کې بند شو کلسترول لامل مثلا یم د جسم نه یو بندخت راغې دلته یې د رګ بند ک یاني دې راغوتا راغله او یو ځای کې بند پاتې شو نو دا بندخ د اکسیجن مخنیسي نو کداس یو سره منست شي تاسو د زړه عملی سره مخ کې دی شي د زړه خاتېسا چې کلزر باندې لري وینې پورته پم کوي نورو هیڅو ته کدل ته د زړه حمله وو وسیدا نو دا حجري مري او تاسو د شدید سٹونز سره مخ یاست سره دا بلی اډون پښوی ولې پټوله کې چېر ته خپل درس خلاصه کو او نن یو خلاصه تاسو ته تشریح کو وای چې زړه د انسان په وجود کې ډېر زیات مېم دی زمو په نظر زړه مو غزه سر رقابت لري زمو خلګوي غزه پچادي زمو خلګوي زړه پچاده اما بيدومنو چېر ته غزه پچادي زړه تمنري سجرایه دی او چېر ته وایو چې نه زړه پات چاده نو مغزات من رئیس اجرایی دي څنګه چې تاسو خوخی یا هم دوه سنی نظام سره یکه مقایسه کو کچرت څو کوي چې مغز د انسان په وجود کې امیر دي نو زړه تمن رئیس الوزرا دی او کوي چې زړه امیر دی نو مغزات من رئیس الوزرا دی د د خاطر چې تاسو به تر بهتره پیپوشي ځکه دا دوه ورګانون اساسي ورګانون دي د انسان په وجود کې یو انسان تمون مړ نشو ویلای مګر دا چې دا غزل یا درې دليني یي مغزه درې دليني کدی یو انسان د ټول وجود غړي لمانځل اړې متوقف شوی درې دلې اما مغزه وزړی کار کوي مونږه ته مړ نشو ویلای نو دا ډیر زیات مهم ور قانون د دې انسان په وجود کې ولې پټوله کې اساسي خبره ده دا چې د زړه ځنی مهم ساختومان نه دي اول دوه اساسي خطرګه چې دا بیا په کومې ریشو باندې بدلېږي یو هغه رګه ده چې ناپاکوي نظر ته راولي یو هغه رګه ده چې پاکوي نه پرته د زړه ټول وجود ته لیک دی او دغه د پاکوي کوم رګه چې دا کومې ریشې لري چې تخپل زړه هم اکسیجنټي یا پاکوي نه ورکي بیا نه حالت کې د زړه سلور دالیزونه چې مونږ قربان دې باسو کو ډیر مهم دالیز دي د زړه د سلور دالیزو سلور دروازه یا والف چې مونږ قربان دې باسو کې څنګه اجازه ورکې په ټوله کې د زړه زرباندي چې په هر ضربې سره زړه توینه را دن نه کیږي په بلې ضربې سره چې د زړه نوينه بهر کیږي چې د را ورته ډب ډوب وای مونږ په پختو کې کېدای شي ډب ورته وای چې د ډب سره وینه را دن نه کیږي د ډوب سره وینه بهر کیږي کلچ وینه را دن نه کیږي دا وینه شټاله وینه دا کلچوینه پاکیږي په شدت سره بیرته به هرځي ترڅو د انسان په وجود کې د وینې جرییان دوام ولري په ټوله کې زړه زړه ده او پدې شکل اناتومي لري چې په خپل ذات کې جالب اناتومي ده او ان شاء الله خدای دې مونږ تواصل راکړي چې شو کولای د زړه په فیزيولوژي باندې په وظیفه منده هم بحث او تاسف په مکمل شکل دی او ډاکټر په توګه تا د زړه اړونده مسایل زده کیږي زګړین مهم بحثونه دي د دې سره د اوس د پارا ا د هټ سيستم یا د زله اناټومیک سيستم هم دومره ده تر بیا معلومات